أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شنكننا ده نبي صلى الله عليه وسلم ده سيرت ده درس ورز ده دیجه پر رسیدلی و نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې کله نبی شو نو اول درې کاله د دعوت پټو به د دریونه تر لس کلو پورې دعوت کار شو در لس کاله به کله چې مکه کې پوره شو رسول الله رب العالمین امر وکړي چې وس د مدینه په طرف باندې هجرت کوه به لاړو لس کاله مدینه کې تیر کړه په ولسم کال د هجرت باندې دنیا نه لاړو اول درې کالو کې چې کله رسول الله د خپل دعوت جاری ساتلو پټه اولنې ایمان په زنانو کې اور باندې راوړو خدیجه الکبرى په سړو کې رسول الله باندې ایمان راوړو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کشرانو کې اور باندې ایمان راوړو علی ابن ابي طالب او غلامانو کې اور باندې ایمان راوړو زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنهم ابو بکر سے خپل دعوت جاری ساتلو پایږي عثمان ابن عفان ایمان راوړو زبیر ابن عوام سعد بن ابي وقاص طلحه بن عبید الله عبد الله بن مسعود خباب رضی الله عبد الله بن مسعود بلال ابن رباح دوی په دعوت باندې مخالفین په دلم نه لیکن دوی په درې کارونو کې د درې شي نه کول یو د منځ اهتمام دویم تزکیه د نفس دریم دعوت قران او سنت لا خلق الله له دعوت ول قران له دعوت ول دغه پر خبره وا تزکیه د نفس ویل شي سره او د دې اهمیت سره او د صحابه چې کله تزکیه د خپل ځان وکړ نو سره نتیجه الله ورکړه تزکیه کې معنا د صفایي ده قران کې رب العالمین فرمایي د رسول الله په صفت کې سوره بقره او سوره عمران کې ويزکیهم د خلکو تزکیه وکړي رسول الله یو معنا تزکیه علماء دا ذکر کړی د یزکی چې زکات به اخلي دویم دا معنا د دوی د غلطه عقاید بلری کوي او صفه عقیده بور کوي خراب اخلاق د ملګرو صفه کې او کیسه اخلاق بور نصیب کې دغه دعوت بو کې د رسول الله تربیته حسد پرېدا دروغ پرېدا شغولي پرېدا دوکه پرېدا قتلونه پرېدا زناونه پرېدا بد نظرانه پرېدا چې دا کم شي ګناه ده پرېدا او چې کم شي د کمال ولا شي د هغه بخپل کې معنا الله له بزان نږدې کې د الله د رضا کوشش به وکي منځونه بکې دعوت بکې زکات به ورکې د قران او سنت مطالعه بکې په هغه باندې به عمل کوي تهجد بکې jihad بکې دعوت کم شي چې موږ الله او رسول غوښتي چې وای کاغه کول پکار دی چې کم شي نه منکړي دغه نه ځان ساتل دقه لوري تزکیه ده او دا ډیره ضروري ده دا اوس بل خبره ده چې ډېر انسانان د دې مسلې نه غفلت کې واقع دي حتی در دې پر اهل علم په دې مسله باندې دماغ اخلاص نه دي چې موږ دې شي ضرورت لرو کنه لرو سلف کې بدا عادت وو زموږ اوسه دین مشرانو کې ایبه د یو خوې د لری کولو د پاره یا د پیدا کولو د پاره د خپل شیخ او استاد سره یو کال او دو کال پاتش چې په ما کې دغه غلط خوې دا وسنګ زمانه لري شي زماره شیخ په تربیت باندې یا دا خوې پاغه کې دا څنګه په ما کې رش حسن بصری فرمایي وان الرجل كان يسافر ويو سړي د یو خوې د پاره یا د دوه خوینو د زکولو د پاره د یو کال یا د دوه کالو په اندازه باندې سفر کولو طلوب چلګه په ما کې دغه خراب خوې دا څنګه لري کم یا دا خوې د استاد کې زمانه دا څنګه ځان کې را پیدا کم ودا سفر به وکي او انت په پاتې شو ځان کې به پیدا کی دا به انسان کې راځي ډېر په دمه یو دم نشي راتلی امام قرطبي رحمه الله د روایت په تشریح کې دا فرمایي الله رب العزت فرمایي چې موږ د ازمکه او اسمانونه پیدا کړی دي په شته ایام په اندازه د شپږ ورځو کې زمونږ الله په دې باندې قادر وو
چې په سکند کې دغه نه مخ کې د ارث پیدا کی خو زمونږه دا تربیت وږي چې اې د ادم اولاد تاسو که د دنیا کم کار کوئ نو ګور ډیر په دمه دمه باندې بدا کوي ورو نن یو کیسه صفات ځان کې پیدا کو سبب بل صفات پیدا کو بل ورځ بل پیدا کوي اس انسان کمال لور شي نن دا یو خراب صفات بزان کې لري کو بل ورځ دا بل لري کو بل ورځ دا بل لري کو اس بسنه صفاش د دې مثال لسه لکه یو تیږي دبر نور باندې یو ساز کړه پرويځ خو په کلونو چې پیرو وريګنو هغه تیږي کې ایسه یو سورې جوړي خو که یو دم چرته زیاتې او به را خوشی کې 2 غنټې 2 غنټو د پاره اسې به تیر شي لیکن ایسه به بره خراب نشي انسان به ار کار کوي بدما او دا ضروری ده لازمي د رسول الله ملګرو چې د خپل ځان تزکیه کوله د رسول الله نزد کوله رب العالمین دومره مشران جوړ کړو دومره کمالی خلقا اولئک حزب الله قران کې رب العالمین فرمایي چې صحابه د الله جماعت ته الراشدون دا خلق دي چې رښتونی دي رشیدونی دي المتقون دا تقوا ولا خلق دي دا رښتونی خلق دي دا مجاهدین دي او دا محسنین دي تر دې پورې رب العالمین د صحابه او ایمان زمنګ د ایمان د لپاره معیار وګرځو چې ویلي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم اے د رسول الله ملګرو کله خلکو د ایمان راوړو لکه څنګه چې ایمان تاسو راوړې دا د سمیلار ولادي او کله د ایمان نه وګوره دا به گمراه دي تاسو سوچ کوئ په خبره باندې زمنګ ایمان د لپاره د رسول الله د ملګرو ایمان د ضابطه ګرځیدل د یو قانون ګرځیدل دا ولې څنګه د تشکیل خپل ځانونو کړي و کوشش کړو ابن کثیر د سوره احقاف د روایت په تشریح کې فرمایي وکل قول وفعلنا کم یو قول او کم یو عمل چې د محمد صلی الله علیه وسلم د ملګرو نقل نه دا ګوره دین نه بلکې دا بدعت ته د دې تربیته او د دې تشکیل دغه نتیجه وروته چې دومره اوچت انسانان رب العالمین جوړ کړي چې اوس موږ ایمان دغه په ایمان باندې تلل کیږي در تربیت وجواب در صحیح عمل وجوه چې د رسول الله نزد کې او نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دې ملګرو تربیت وکي او به خدای رسول الله تربیت به هغه رسول الله تربیت دی کمالی انسان دغه په خبره کې ډېر اوچت اثر او دغه په عمل کې ډېر اوچت اثر او ایسه ملګرو ته زر تاثر اغستو قبل اولی کله رسول الله فرمایي چې الله اے خلکو د الله لحاظ کوي د الله لحاظ کوي زماره ملګرو بارک الله تتخذوا من بعد ازمان ورسه دا ګور خپل نشانی مگر زو چې بده باندې ټکونه شروع کړي لکه شیګان روافض چا په یو بدنامه وترل چا په بل بدنامه وترل بلکې د دې جماعت دی چې زمونږ الله ته راضي دي سره محبت پکار دی مینا سوره حشر کې رب العالمین فرمایي الذين سبقونا بالایمان الله تاسو به دعا غواړي اق انسانان لچ هغه تاسو نه وړاندې تیر شي چې هغه زموږ د دین مشران صحابه دي منګو تاسو به هغه وخت کمال لرسیږي چې رسول الله ملګرو له دعاګانې غواړو چې فلان رضی الله د پلان د الله راضي شي هغه زموږ د دین مشر دی او زموږ د دین ګل دی د څه عقیده عائشہ به فرمایي وې دي انسانانو له رب العالمین ویل چې رسول الله ملګرو له دعاګانې غواړي لیکن په زید دي چې دعاګانې دی ورته وغواړي ایسه پیټکونه شروع کړه چې په عمر صاحب شروع کړي چې په ابوبکر شروع کړي چې په معاویه صاحب شروع کړي چې په حسن او چې په یو چې په بل تر دې پر امام بخاری رحمت الله علیه باندې باب خود لري چې باب حب الانصار من الايمان باب ثابت دی په بیان د دې خبره کې چې د رسول الله د ملګرو سره د انصار سره مینه محبت د ایمان دی انسان چې کله مینه لري نو د کې به ایمانی ابن کثیر د عائشہ رضی الله عنها خبره نقل کړې ده عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې په کوم یو مجلس کې د رسول الله د ملګرو تذکرہ نه کیږي د عمر بن الخطاب تذکرہ نه کیږي تاسو په شی بدی باندې چې بدی مجلس کې بس موږ الله خیر کینی دي د رسول الله تذکرہ چې نه کیږي پای کې خیر الله کینی دي د ابوبکر تذکرہ پکار ده د عمر پکار ده د بلال رضی الله پکار ده خالد پکار ده طلحه پکار ده عبد الله ابن مسعود پکار ده سعد بن ابي وقاص د زموږ دین لوی مشران دي او کله رسول الله فرمایي چې علیکم بسنتی اے خلکو به تاسو باندې زما سنت لازم دي چې دغه تابعداري وکړي او زما د خلفاء تابعداري وکړي ذکر دې تابعداري د بینه زما تابعداري را امام مالک رحمه الله نه قرطبي خبره نقل کړه ډیره خطرناک را وکله چې انسان شپتیره کې او سبب د انسان باندې راځي او دا رسول الله د ملګرو نه د یو ملګری سره په ځړه کې د زری په اندازه باندې بغض او وران او کینه ولري وي د دې انسان کفر ثابت شو منه دا کافر دی څومره خطرناک خبره ده شپه در باندې تیر شو صبح صادق شکل را داخليږي
او د رسول الله ملګری د ابوبکر نه نیولې تر وحشي رضی الله عنه پورې پدې کې یو ملګری سره تب بغض ورانه ولرل چې زما سره ورانه ده زما سره دښمنی اعلان دی نه امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې یو خدا سړی کافر شو او بل په مالفه کې بالکل دی انسان له برخه نشته شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وې کم یو سړی چې د محمد رسول الله د ملګرو بدی بیانې غیبت کوي دغه انسان چې کله په قبر کې کی خود لري چې څنګه الله بدله د قبر سزا ورکړي د قبر د عذاب د پر تقریبا 3 اسباب هغه ذکر کړی دي یوه په کې دا خبره ذکر کړی ده سب الصحابه د محمد رسول الله ملګرو لکنزلی سپکی معرفي کول چې لکه دام لا په څه باندې پویدل خور پړک خلک وا په دې شي باندې پویدل یا نه پویدل او دا خبره او هغه کله په علم ریاضي دوی نه پویدا کله دا په ظاهر باندې پویدا او کله څو کله څو نو حاصل دا چې دې صحابه په دې 3 کال کې چې رسول الله دا سری دعوت جاری ساتو د خپل ځان تزکیه کوله صفائی کوله رب العالمین دومره اوچت انسانان کړه چې په دنیا کې ورته د جنت زیری ورکړه افتخارا موږ د اړیو صحابین بزام باندې نوم ګدو الکه دا څوک دی ابوبکر دی دا جمعه کوم څونه میګه عمره دا مدرسه څونه میګه مدرسه خالد ابن ولید د افتخار د وجنه په بچی باندې په زم باندې په جمعه باندې مدرسه باندې دغه نمونه ګدو وجه دا چې دی خلکو د ځان تزکیه وکړه او د ټول صحابونو څنګه الله راضي دي دا ټول صحابه څنګه د دین مشران دي او د شي عقیده به د اهل سنت والجماعت چې څومره صحابه رسول الله دي دا ټول ګوره جنت والد د جنتین دي د شي عقیده به انسان لري دویم کار په دې 3 کال کې صحابه چې کولو الصلاه منډه قیمتي شی دي د 3 کالو کې د 2 منځونه پر سلی شو د سارو د ماخصن نو په دې منځ کې دوی به نوافل کول وجدا ده رسول الله د خپل ملګرو تربیت وکي په دې کیفیت باندې چې کله د انسان تعلق د مانځ سره نو باز د دې سړي په تایید کې رب العالمین راغی چې به کله د اسلام دشمن بده مسلمان باندې برید کوي د جنگ د الله سره د الله سره څوک جنگ کول نه شي نو ایسه ناکامي کی اما کوم سړي چې مونږ نه کوي او انسان دشمن د سره شروع وکړه د مقابله نو الله د په تایید کې ولاړ نه د خپل ودا سر کو کی ماتيږي با ابو داود کې حدیث رسول الله فرمای صحابه فرمای وې چې کله د نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو مشکل کار پیدا شو نو متصل به د منځ په طرف باندې توجه وا به د موږ باندې زمونږ الله راضي کیږي دا د دین ستن دا کله چې انسان د منځ پابندي کوي دین ودرول چې د منځ پابندي نه کوي د انسان دین وناړو تیر یو درس منځ د احمد بارک ویل شوی عمر ابن الخطاب هغه خپل والین گورنرانه هغه کاته کداغي منځونه بچرته برابر و په خپل ولایت باندې به پری خو دا کنه به ایسه به معذور کړو لري به کړه رسول الله فرمای د وکلو په عمر باندې شینو تاسو ورته امر وکړه مانزه د بچو او کله چې د لس کلو عمر لورسیږي به نه کنو وای او چې کله بلوغ لورسیږي به نه کوي نو فقط رسول الله فرمای به قتل کې وای وجنی د اکثر صحابه د امام اهل سنت والجماعت احمد بن حنبل اسحاق ابن راهوی د دې اهل علم مسلک دار چې کله انسان بالغ شو موږ نه کیږي دغه وجل پکار قتل کوي امام مالک رحمت الله علیه او امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي چې په دوی باندې د حد جاری کړي لکه د زانی یو سړی زنا کړي میدان لره ولې چې په کانو باندې ولې قتل کوي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې نه دشي انسان زندان لواچوي چې یا توبه وباسي او که توبه وسنه به خوشی کې کوي نسنه ایسه پر زندان کې ور مردار شي دا دومره مهمه خبره ده رسول الله فرمایي د مؤمن او د کافر په مابین کې فرق صرف په دې منځ باندې دی کم سړی چې منځ کې مؤمن چې نه کې کافر در اسلام په نظمانه در رسول الله په نظمانه کله چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام له جبرئیل علیه الصلاه والسلام دا او داسه طریقه خو دله استنجا مسله ذکر کړو چې کله دا غینه را پاروښ شنو لږ زره او به راوښه ایسه د تک په طلب باندې شبنم کړو چنکاو کړو وې شنلې چې دا کار به تکایدا سنت ته اې دې به ډېر حکمتونه دي یو حکمت وجدا علماء ذکر کړی دا صایب خو پرې دا انسان چې کله دا او بشبنم کې نو کله چې دا لوندواله محسوسین دا به د ګمان کې چې لکه دا د اق ابولندواله دی ابلیس علیه لعنت موږ تاسو نه پرې دي ځکه زموږ دشمن دی الله له قسم کړي چې دا خلک نه پرې دم تر دې پوری حسن بصری نے وچاته پوښتنه وکي وی هل ینام ابلیس ودکیږي وی لو نام ساعتا لصرحنا منه وی کچرته دا یو ساعت ودکیدل نو موږ به استراحت حاصل کړي وي حتی تر دې پوری د انسان د خاص اندام په دینه لکه د ابلیس کړه پورته ګرځي زی مقصد لري چې د رسول الله امت پرې پریشانی کې ورواچو چې لکه زمانه خود ته شمیته څاڅ کې وش نو انسان چې کله اوبره والی
او د دې کمی پرتګ د لانه طرف نه ور شبنم کې نو کله کدا په منځمانه ولاړ لندواله محسوس کینو دا به ګمان کې دا خبر راولي چې لکه دا اق او به چې ما ورته راشندلې وي د ابلیس کوم وسوسه د اشوا وسوسه ختمه کړه ځکه ابلیس علیه اللعنت اغا څلور ځینو کې په موږ تاسو باندې حمله کوي اول حمله په داسې کې چې لکه دا اندام 2 منځلو دا 2 منځلو یو کړ 2 منځلو 2 کړ 2 منځلو 3 کړ چې په دې کې مقابله وکړي به استمانځ کې مراګیر کې نه تو شو ونه شو رکعت تو شو ونه شو دا شوی له نه شوی چې په دې کې ونی شنو به د خدای طلاق مسله راواچوي چې لکه ته چې کور نه راوته دا خزه خو طلاق نه کړه کې دې چې تا ورته شي خبره کړې چې ته طلاق یې چې په دې باندې کار ونی شنو به د الله په ذات کې راګيري او د څه خبره کوي چې د الله به موجودي کې به موجود نه وي دا به چرته وي دا رسول الله به چرته په حق باندې او کې بنو دا د قبر عذاب چرته موجودي کې به موجود نه وي دا جنت او جهنم برشته یو کې به اصل داخله لګي دی انسان دې جره سره راورشيږي حدیث مسلم کې راځي رسول الله فرمایي چې کله انسان دې کیفیت لراغه دار خپکیږي نه بلکې ځکه صریح الایمان د ښکاره ایمان دی شیخ عبد القادر جیلانی دا خبره کړې ده به درې درسونه موږ ویلی وو یو دا چې ابلیس په انسان باندې حمله کوي څنګه کوي د غیر پر څلور طریقې موږ ویلو د مداخل الشیطان نه کله به ان شاء الله یو ځای ور باندې خبره وکړو ترجمه کی دویم دا معنی چې انسان د ابلیس علیه لعنت نه کله بچي د غیر پر 15 طریقې موږ ویلې د الله په فضل او کرم لیکن د وسوسې نه انسان په سبا نه بچي د غیر پر یو طریقې ځان سره یاد ساتي یو طریقه دا چې لا اله الا الله حدیث د مشکات کې راځي دا وایي افضل ذکر لا اله الا الله دویم لا حول ولا قوه الا بالله دریم امنت بالله وایا سلورم عبد الله ابن عباس وایي د سوره حدید ابتدایي آیتونه وایي هو الاول والآخر پنځم د شوی چې الله رب العزت ما په دې شي باندې نه رانی شي شپږم اعوذ بالله وایا درې کړه د چپ طرف نه لاړې توکا د ابلیس څخه بچ نه یو حکمت په علماء دا ذکر کړي جبريل ورته خو دلو دویم دا منه د انسان د خاص اندام دا چې کله په مرتبه ګرمایش کې نه د انسان نه به ګناهونه نه کیږي او دا طریقه چې کله د اودس نه فارغ شي په ولاړه باندې رسول الله د اودس چې کې مې او په پاتې وي سبا هغه یو ګډ وسکلي دا ولې سنت طریقه ده دی وجه ده د انسان په خېټه کې چې کوم مرزونه راځي شنو دا او بوس کړه تبرک او د برکت او به د اسب الله ور باندې هغه ختم شي به د رسول الله د ملګرو بارک رب العالمین دا آیات نازل کې محمد الله رسول له کوم ملګری شه د سره د دشمن په مقابل کې سختی کوي دومره سختی کې عبد الله ابن مسعود انس ابن مالک دوی بچ کله به تور مثال د يهود نو سوارو سره لاس ملاو کې به متصل منزل ویلې به چې انما المشركون نجس دغه ګندري مسلمانانو سره بره نرمي کوي تراهم ته داخله غني جره کو کوي او دا بسجدي کوي رب العالمین دا تذکرہ د رسول الله د ملګرو ذکر کړه د دوی په دې مخونه کې به علامات دي تعریفهم ته دا خلق پیژني یا دانه خو دوی په مخونو کې پیژني هغه دا معنا انسان چې کله تهجد کوي سر چې داغه د مخ له وګوره د جړواله دی رنگ کې پروت ځکه به خوب شوي موږ تاسو اول تهجد کوونه او چیرته کوي هغه کم نو ایسه موږ تاسو په مخونو کې دا علامات معلومیږي نه امام بخاری فرمایي و اذن مراد د مخونو د جړواله دی رسول الله رب العالمین ویل ته چې پیژنې په دې کې فیت بر خلک پیژنې دریم کار په دې درې کالو کې د رسول الله د ملګرو داو الدعوه الى القران خلق قران له دعوت اول اے خلق ولکه ډیر عظیم کتاب دی ډیر لوی خیر دی راځي چې په خپل مرته وخت ورکو نور ملګریم دی لکینو په دې کې د دنیا او د آخرت کامیابی دا او دا مسله دا او دا مسله دا او دا دی ورته ویلي تربیت رب العالمین کو رسول الله کولو د قران تربیت څنګه معنا دا چې خلکو ګور قیامت را روان دي قیامت راځي په دې باندې به نقلی د علم پیش کړه عقلی د علم پیش کړه چې خلکو ګور اول پیدایش موږ الله کړي ولې دوباره پیدایش بل الله نشي کولی الکه د اسمه کو اسمنه د الله په اختیار کې ولې موږ د بدن لکه چې دغه قوی دي چې د الله په اختیار کې نه ولنه دبر نه بارانو کې پاکي باندې شتي غونه رو باسي د الله په دې باندې قادر دی قسم په دې بدنم قادر دی چې ورځ ودرې دا ارشي جوړه د دنیا جوړم چې هغه آخرت ته زمونږ د الله عدل دی او عدل اغوا کې ثابتېږي چې جنتین جنت لار شي جهنمین جهنم لازم د الله رحم دی رحم ډېر پراخه دی په دنیا کې راګيريږي نه تر څو پر جنت هغه دنیا رانش دي قومونو له عذابونه ورکړي دغه په هلاکت باندې د قادرو عادینو ګوري ثمودینو ګوري قوم د فرعون ګوري څوک اوچت سین و څوک مالدار و د چا ډېر قوي قوي باډې نه وي څوک انجنيران و لیکن زمونږ الله دا تس نس کړ برباد کړ ختم کړ چې په دې باندې د رب العالمین طاقت د نظم پر بدن باندې را جوړول باندې بد الله طاقت خامخایي قیامت راځي د جنت تذکرہ وا اے خلکو په دې ایمان باندې په دې منځ باندې په دې بے پېدې مجلسونه مکوي زکاتونه ورکوي د فرج حفاظت کوي د امانت لحاظ کوي د لوث پابندي کوي د منځ حفاظت کوي خلکو له خیر ورکوي
دا شکل د چې جوړ کې چې الله رسول صلی الله علیه شي د مسلمانانو مابین کې جداواله مراولې پاک دمن انسانانو باندې بدنامه مرګو چې کار چني کړي ته به بدنامه ور ولګي د جنت لپاره تیارې وکي اقا عمل خپل کې چې قران او سنت خو دلې چې کله در باندې مشکلات راشي نو صبر کوو چې کله انعامات راشي به شکر وباسا گاونډیان درنه خوشاله ساته دروغ بنوي پاک دمنی وکوي کله چې اهل عیال الله درکې د حلال رزق لپاره کوشش کوي په معاملې کې نرمي کوي هتی باندې شل جنت حاصلې کی د جهنم تذکره وکړه د میدان د حشر حالت ذکر کې قران او انقلابی کتاب دی دا حاصل د انسان په ژوند کې باید انقلاب راولي د قران په مفهوم باندې به اق انسان پوهیږي چې هغه د يهودو او سره او سره د قشن د مبتدعين سره د خپل نفس سره او د ابلیس سره په مقابله او په ټکر باندې کله چې موږ نه قرار ډډي والي دا به قران ولي خو لیکن په حقیقت به نه پوهیږي چې دا قران څه وایي د کومه مسله موږ ذکر کړه هغه انسان چې هغه د انقلاب والا انسان دی داغه ژوند 40 غنټه په ټکر باندې دی هغه چې کله قران ولي نو بعد دغه به قران نه پیدا اخلي لکه اقبال سے به شعر ورته اشاره کړي یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات وہ مسلک مردان خدا کا و خدا ما یا مسلک مولا و نباتات و جمادات و اے د ادم بچیا دشي انقلابی د ځان نه جوړ کړي د زمکه او اسمان په مابین کې یو ګرد پورته کې یواز سبحان الله او ذکر دا مکه واسکه کدا کینو د مناسب او د قشن د نباتات به هیڅ فرق نشته اغویم سبحان الله او دم سبحان الله او انقلابی ژوند دا غواړي دا شی زده کول او قران له هغه انسانان راتل چې هغه فقرا او ضعفا مالدار انسانان اکثر نه دي راغلي متکبرین دي الله به د انسان د ځان لري شړی حدیث هرقل کې ډېر اشاره شوی و بلکې تصریح کړي و چې رسول الله ملګری ضعفا دي کمالداران و ضعفا دي دین باندې غریبانه خلک سر ور کوي امیش دي خلکو دا ساتلې دي مالداران چې چرته بګی راځي هغه ډېر کم بګی راشي دا مسله و درې کال پورې دا خبره و د درې کال نه را پدې خو رسول الله میدان لروته تر لسم کال پورې اول خپل وروته به د عملګری دلته مقابله مخکې دومره نه و ځکه د خلکو د شویل لکه ورقه ابن نوفل ابن ساعده زید بن عمرو بن نوفل داخله د الله بندگی کې رسول الله دین کې داغه عملګری دین کې خو چې کله اوس دګر لروته بعض دشمنان وکړ شو چې لکه دا محمد علیه السلام او د دې عملګری خو خلاریږي نه دوی د خپل مسله په دې ملګری کې ور داخلي وڅ مقابله پکار ده اول نبی کریم علیه الصلاه والسلام د میدان لراغه دغه نور سره د عملګری رالل او کله چې څومره حق بیان عمره به مقابله سخته کیږي څومره چې حق بیانېږي عمره مقابله سخته کیږي عمره به ایسه د حق مخالف چې ارچو کې له شرمای هغه الله به ذلیل کې رسوای کې ایسه لري کې د حق مسله به د خلکو لخر شي هغه به قبول شي معاذ بن جبل نه چا پښتنه وکړه و دا حق مسله څنګه پیژنې چې کړه د باطل سره ګډ وډ شي و ان علی الحق لنورا و په دې حق مسله باندې رب العالمین نور خود له درنا یو امي انسان به دکاندار به چرته ډرایور به زمیدار به تور در قران او سنت او مسله بیان کوي څه دغه بر لړ کې ځای ونیسي ودا مسله زمانم ځکه دا خبره اسما الله کړي زما رسول الله کړي دا بل خبره زنه منم چې تعویل ما ویلې دي دی مناسبه خبره کړي دا واقعي هغه خبره کړي دا حالانکه په صحیح آیات او حدیث کې دا خبره ده دا مسله چې کله شروع شوي رب العالمین دا آیتونه نازل کړل سوره شعراء او انذر عشيرتك الاقربين یا رسول الله د خپلوان دی وای روا د خپلوان ولې ذکر کړی دي او سوره شعراء کې د آیت الله ولې ذکر کړی دی مفسرین درې وجه ذکر کوي یو وجه دا تک سبا چاله دعوت ورکړي او استاد خپلوان صحیح عقیده ولا نه نه به بدسي خبره تعالی کې چې لکه ته د خپل خاندان برابر کې به موږ له دعوت راکا دویم دې کې اشاره دی چې لکه د دین د اسلام ګره د خپل پر دې ټول یو رقم ترې د شي بنې چې داس ما خل له دابل ساخل له داس موږ ته شریک دین دی د ټول دین دی او سلدریما قریش و بني هاشم دا د خلکو مشران او سیدانا چې کله د مؤمنان شونه دي کشران په خپل به خبره مانی سوره شعراء کې دا خبره ذکر کړې ده چې هغه کې ټول ایمانیت ذکر کیږي د انبیا واقعات د ابراهیم علیه السلام او د بل نبی او د بل نبی او د کې اشاره ده چې یا رسول الله ستاسو د امت باندې هجرتونه راځي مقابله به کې یو کلک په دې میدان کې ودرېږي مشر شیخ بداوی رحمه الله وې د قران مسله ګوره د شه د الله سره وګوره چې دې کې زور شته او کنيشته وړګا چې می خاردار دی اسنه چې ګوتی ورړو د خپل تنکه نازک لاس اور باندې زخمی کی کو زور درکې په ځمانه د اعتمادي د الله نه کومه غوړې به قران لغاړه ورکا او کني وی ته پرې د چرته بل سړی بازار والو مخوړانه به بوجي زمم خراب کی او قران معطل پاتش
دا مسله چې کله شروع شوې رسول الله خپل خاندان راجمع کړي خبره شروع کوله خبره نه مخ کې ابو لهب چې دا رسول الله یو کاکا او ترو خراب انسانو سرسخت دشمنو ده قران کې الله د بارکه مستقل سورۃ رب العالمین نازل کړي سورې لعب ورسره برش د دې خلکو له ویلې چې اے خلکو رسول الله خبره لپاره نه خو دو ځکه مقابله شروع شو ودا سو به شوی د پلانونو کې طریقې پر خو د ببل طرف باندې لاړو او دا سړی ګور بند کړي قدم خوشي کې دا په ملګرو کې ډېر لوی اختلافات پیدا کړي په خو څومره امن اتحاد خو کله چې دا شریره پیدا شي څه خلک به جنگ واچول پلار د زونه جدا کې او زید پلار نه جدا کې او خځه خاون نه جدا کړه واغې د خاون نه د دې سړي مقابله وکړ ده وینه سیدا او کچیرته پریم خو دو سبا د عرب ګور ډیر تیز خلک دي د به سر مات کړي او د به وجلې به مجبور چې مو مقابله وکړو د عرب مقابله من کولې نشو د شکر دا خبره وکړه رسول الله په دې وخت کې څه مونږ ویلې ځکه خبره د شروع کړه پوښو که خبره شروع کوم مسله خرابې کی ځان غلې کې دوه درې ورځې ورسته قریش راجمع کړه به او ورته ویلې لکه څنګه چې د قافلې نه مخکې وسړې لاړ شي هغه قافلې د پر صحیح خبر راوړي زه تاسو له صحیح خبر کوم اشهد الله اله الا الله دا خبره وکړه چې نشته حقدار د بندګۍ مگر یو الله زه هغه حمدونه بیانوم زما په هغه باندې ایمان دې بل هیڅ حقدار د بندګۍ نشته اما قال الله دې او تاسو به سیمړ شي اے انسانانو لکه څنګه چې دا ودکېږي به بد قشن راځوندې شي لکه څنګه چې د خوب را بيدارېږي به بد الله مخله ودرېږي الله به تاسو سره به حسابي شروع کړي کوم انسان چې کامیاب شغه به جنت لاړ شي چې کوم انسان ناکام شغه به جهنم لاړ شي دا خبره وکړه ابو طالب رسول الله کاکا واغه ویل شي وراره خبره مې د خوا کې شوې تایید دم کوم خو زه دې تیار نیم چې د ابو عبد المطلب ملت پرې د مستاق والا راشي شیرونه مرته ویلې ورسره ان شاء الله راشي کله چې کفار جرګر اعلی والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسر في التراب دفينا فاستع بامرك ما عليك غزازا وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا وعرست دينا لا محاله انه من خير اديان البريه دينا لولا الملامه او حزار مصبه لوجدتني سمحا بذاك مبينا وقسم بالله کدا ټول عربان راشي یا رسول الله ستاره وکتبون کندم نکی لاس د ټول عربانو خلاص د شي بیان کوله که شي سړی په بوکس باندې وې استعمال کی مگر کله چې قبرستان لاړم بیره وراره کار خپل لې ته ډېر نیک سړی او خیر خوا سړی ته ډېر خدین راوړې په ټول دینونو کې هغه ورته ویل چې کاکا ولې منینا وې به بخله دا چې ابو طالب د جهنم د اور نه وډار شي ورسره ان شاء الله تعالی دا خبره ورته وکړه ابو لهب سره اوچر شو ورته ویل چې بئس ما قلت ډېر بد خبره دی وکړه محمد عليه الصلاه والسلام د شر خبره دراوړلې رسول الله ورته ویل تاسو له راغلم د دې خبر نشي دی عذاب نه میراوما عذاب نه به انسان په څه باندې بچکیږي د رسول الله په تابعداري باندې انسان کله چې رسول الله په وجه کې موجود دی الله عذاب باندې راځي په کوم ځړ کې چې محمد صلی الله علیه وسلم محبت ابن قیم بدایع التفسیر کې فرمایي کله چې انسان رب العالمین معافین غواړي کله چې په انسان کې صحیح ایمان راشي توحید چې د قران نه زده کړي کله چې انسان د الله د انعامات او شکر یو کې معنا چې کم نعمت رب العالمین درکړي دي او په کم ځای کې ستانه دغه طلب کړي دي چې دلته مصرف کا الته مصرف کا انسان د دعوت کار کوي امر بالمعروف او نهي عن المنکر التجاء پدې شنو باندې الله د عذاب نه سړي یریږي نو دا خبره شکل ابو لهب وکړه چې بئس ما قلت ډیره بده وینا دی وکړه رسول الله ویلې ویګه خیر وس کار کیږي عام دعوت شروع کی صفا مروه صفا غونډه وروخته ویل یا معاشر قریش اے قریشو یا بني فهر یا بني عدي یا بني كعب دي ټول आवाज ورکی وېزه تاسو له حق نذیر مع العريان عربو کې بدا عادت شکل یو مهمه خبر و د صفا غونډه له وخاته ورته شي یا صباحه یا به جامع وستي او به خوځول نو خلکو به ویل چې لکه ډیره مهمه خبره ده کوم انسانان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او کوم چې نه راغوي خپل اولاد راولګل چې محمد پورته خطر دی ورشي چې دا څه خبره تاسو له کوي رسول الله جامع ونسره کې کار اعلان ورته وکړي تو کیسه روایت پرې کې راغلي یا معاشر قریش عام قریش لا او خاصم راغلي یا عباس یا فضل یا فاطمه الزهرا د جهنم د اور نظام بچ کې زم ګوره به نشم بچ کولې بلکې خپل ځانونه د رب العالمین د اور او د قهر نه بچ کې به ایمان راوړل باندې وې څه خبره ده وې که تاسو له مچې دي دشت راغي خو لکر را روان دي تاسو تلف کوي ما به اومنه کوم نه منه وی والنا تا مې شرشته ویلې
درواغ ته نه وای وی قسم په الله چې بدی کې مرشتونه امشي یا ایه الناس قول لا اله الا الله اے خلکو دا خبره وکړي چې نشته حقدار د بندګۍ مگر دا یو الله دی ابو لهب ورته ویلې وی تبا لك سائر اليوم على هذا جماعتنا الله دې برباد کړي محمد ټول ورځ برباد شي دې خبره دې موږ را جمع کړو کانه راواخص محمد رسول الله ور باندې وشت گزارونه په وکړه رب العالمین آیات سورۃ نازل کې تبت یدا ابي لهب وتب الله دې ابو لهب لا سونه برباد کړي او په خپلم دا برباد دي نه زامنو پیدا ورکړو نه دې حسن پیدا ورکړو نه دې قومیت پیدا ورکړو نه دې خزي پیدا ورکړه جهنم له بدا رواني سو خرس الله ور باندې وړي وړي دانی راوخي جولې بدبيو سقب بينه تشترو شول عمل ته مردار شو شروالي والا خلک زامن لراله وي مونږ به دفن کو بده شرط باندې چې ګوره مونږ بنځ دینه ورځ پړې په کې واچو کنده ورته باسو بدی کیفیت باندې الله مردار شي پر رسول الله باندې گزارو کې الله الله دې سنت مات کا چې تاسو ما به نبی باندې څنګه گزارو و دې والو کله چې دا خبره وشو نو رب العالمین دا ایتونه نازل کړه فاصدع بما تؤمر اے نبی وسنو صفا بیان شروع کا زړه دې خلکو په وچاوه صد ادمه چې مخله شیشه ده او ته په قوي بخش باندې وایي سماته ماته دشي بیان وکا رسول الله چې کله دا آیتونه ویلې فاستع بما تؤمر یو باندې چې په حکم باندې ناسو چې کله دا آیات ورته ایست راکته شو فسجد سجده وکړه چا ورته دا ولي وی قسم په الله اکرام لقائل هذا القول دا وینا چې چا کړی دا چې هغه څنګه رب العالمین دې دا اکرام مې وکړي په دې کې څنګه آشنا بلاغت پروت دی عربان په دې باندې پویدل فصاحت په کې پروت دی رسول الله ورته ویل چې اے خلکو حقدار د بندګۍ یو الله دی دا تاسو درې سو شپته بوتان هیڅ نشي کولای دا د الله تاسو په مابین کې واسطه نه لکه تاسو دا عقیده لري چې مونږه دوله وي او دې به بل وي وغه به بل وي او اخر خبر الله لاله رشي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دې باره کې رساله ولیکله الواسطه بین الحق والخلق اے خلکو دې بادشاہ له ذکر واسطه ګورو چې هغه موږ د حال نه خبرې کینه مگر په دې واسطو رب العالمین موږ تاسو د زړونو په حال باندې پوهه دی لس کله ورسې چې کوم خبر دې زړه راځي پاغي باندې څنګه الله پوهه دی دا تاسو بوتان ګور تاسو جوړ کړی دي مچ نشي پیدا کولای کوم مچ شي وتخته هغه تی نشي غسلې دا څنګه بوتان دي چې دوی به د کجور نه جوړ کړي چې په سفر باندې روان و به خواړه کله به چې قضا حاجت لته ګډړانو به تشي میتیاج وکړي کوی که بسره کو نه پراته و الټه به پراته و دي خلکو ویل چې لکه دې شړې خو موږ له سمې خبرې شروع کړې موږ له بي وقفان ویلې قمقلان موږ له ویلې او دا خبرو چې د پلارو نکته طریقه پرې دي دا تاسو پلارو نکم په غلطه باندې روان و او دا ابو الحکم ابو جهل بیزتی وکړه د ولید بیزتی وکړه د امیه بیزتی وکړه د پلانی بیزتی پکې وشوله څه چل پکار دی وېزې چې وجرګه وکړو لاړه جرګه ولېګله ابو طالب له جساره وراره د خبرې شروع کړې دي هغه ډیره په نرمه سره خبره وکړه وېزه ګورو با خلک لاړل چې خلک لاړل په دې منځ کې ناشنا مسله دار چې د حج موسم راغی د حج موسم چې راغی دی عرب خپل مابین کې جرګه وکړه چې اے خلکو دا محمد هم کم دشي پرې خودو عليه السلام ډیر یو فصیح بلیغ سړی دی د بار خلق ملکون خلق راځي حج لا دا بوستر د خپل خبره شریکه کی او د اسلام د مرکز نه به خارج لاړ شنو به دلته جنگ کوو که الته به جنگ کوو راځي بل چلو کو وېڅ چلو کو په دې راخه کې به خلق ودرو خلق له بوچ ګور دلته دا شهر سړی راغلی دی د شي بدنامي لګي او دا کې دماغي خراب دی او دا او دا خو چې بدنام ور باندې لګو نو سبو کو وی جرګه بو کو په یوځای کې راځم شو ولید لا ولید د قومي مالک وکړ سړی وړل کې سرنګ مو د دې پنځ باندې عقل مند مو بچین زیات و ویلکه دې بارے کې صفات وو کوي او چې دا کاهن دی ولید ورته تاسو خبره کوي هغه ته وک ولید وی تاسو وکي وکړ سړی د بل چا نه وړي قمقل سړی پارځه کې ټک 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 بس لکه ماته جنند شروع کړي دا تاسو ګورئ چې کم خلکو وکړ خلک هغه په مجلس کې نه ټک خبره ومونی غلی بناستی او تاسو قمقل توب دی سړی معلومه وي هغه چې کم مجلس کې کینی بس لکه جنند راماتش خبرې شروع کی ولید وی خبره نه کوم تاسو وکي یاره به راځي د شي حکم په وکړو چې دا کاهن دی منتری ترویتری د غیب خبرونه خلکو لور کوي په خو به خلکو دا خبره کوي چې پلانې په غیب باندې پیږي په دې رسول الله فرمایي چې کم سړی د دې سړي خپل راشي او داغه په خبره باندې تصدیق وکړي څلوي خوري منځم نه قبليږي فقط کفر بما انزل الله على محمد دا سړی په قران باندې کافر شو مشر شیخ الله به هغه چوکیدګار کې ناس را روانو یو سړی چې هغه دی ورنه خو کې ناس توتین متین پنجره کې کتابچه می تفسیر غوړولې ده یما ورته ځوان شیخ کې وزدا پالونه مالونه د خلکو نسم چې دا کار وکيږي او دا وکيږي یما 100 روپے اخلي ویوا مې زه به تعالی 50 روپے درکم مولانا محمد طاهر رحمه الله ویلي تخپل پال پکې معلوم کا چې څو پورې به سرو ګرمول دلته ناس تخپل پال نشي معلومه ولې د خلکو پال نه معلومه ځوان دا رقم څنګه راغلي دا پالونه معلومه یو دا
ولید ورته ویل دا خبره د کاهن نه دی دا کوم خبره چې رسول الله شروع کړی دا ورازه چې ساحر ورته وایي را دا ساحر هم نه دی ورازه چې مجنون ورته وایي دا خو د لیونی خبرې هم نه دی وینه څو ورته وایي ولید ویل دا چل به کو چې را ساحر ورته وایي ځکه ساحر کوم دا کار دی چې هغه کزو خاون جدا کوي دام د خلکو نه بچي او فلار جدا کوي اېدو مجلس چې بچی راغله د فلار نه جدا را چې فلار راغله د بچی نه جدا دي حق مسله کې دغه اختلافات راځي اول وخت کې دا ټکرونه یا اخر کې الله به خبره جوړي هر کور کې دا مسله جوړ شي نو ارجه کې ودر د خلکو له تاسو خبر نه وینا وې د مکه کې او ساحر دی محمد نوميږي او دا خبره دی او دا خلکو به سوچو کې بنو ایسه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورې دا څه وایي عربي شاعر دغه فرمایي واذا اراد الله نشر فجيله اتاها له لسان الحاسدين وی چې کله د رب العالمین کله دیو بندا نشرواله خورواله او غړي د حاسدونو جبه بشراواړي دا تجربه را یو شیخ بسوت پیژنیم نه چا بلیدل هم نه بس مولیم یو علاقه کې پیدا شې لکه پلانې شیخ د سړي صحابه دومره غلطي نه کړي او دا خبرې کړي دی او دا خبرې کړي دی او دا خبرې کړي دا خلک پیژنیم چې لکه دا شیخ څوک دی لاړ شي موبایل والا له چې لکه دې شیخ ته بیانونه منګلا واښوا چې دا د رښتینو سره صحابه به خبرې کړي دی او دا خبرې کړي او دا هغه چې کله بیان ورن الحمدلله هغه به چې بیانونه کوي چې بلې کې د ناصر کوي اقا سړی چې خلک ته منه کوله په خپل باندې طرف راوا وخت ټول خلک راغله رسول الله تعالی ایمان ور باندې راوړه تر دې چې پر دا خبره وشو ان شاء الله کړه روان چرشنبه بروز باندې ژوندیو به ان شاء الله بل خبره دې شروع کوو چې 15 طریقې دی باطل فرس د رسول الله مقابله له وکړي په یو طریقه باندې رااله به په بل طریقه باندې رااله به په بل طریقه خو حتی 15 طریقې دوی استعمال کړي سبب ان شاء الله خپل درس به شروع کوو د چرشنبه بروز موږ درس سیرت ورسي ان شاء الله دا روانه جمعه نور جمعه بروز باندې به خیر موږ خپل درس به جاری ساتو او روزه کې د جمعې پرځ باندې ان شاء الله به درس جاری دله به خفغان نه کو ان شاء الله دا درس خیره ختمي کې الله په فضل کرم سره ځکه دی هم کال دی د شپه کالو کې عام معمول دی چې د روزه د اوله پورې دی ونیمو په کم درې پورې ویل کېږي به چې کله د روزه اول شروع شي ان شاء الله تر ماځګر پورې دا سوچ موږ به خیره دماغ نه لري کو چې دا به ختم شي کې ختم کېږي نه دا د الله کلام دی او موږ د الله بندگانو د الله په فضل ان شاء الله دا ختميږي